څونه د افسوس خبره ده که تا ته یو هندو ووایي چې ته دا یوه میاشت دا ستا دوکان بند که دا ستا دوکان چې په یوه میاشت کې و تا ته څونه آمدني درکوي دا زه درکوم مړو ته یې بندوو که نه بندو پر دا هندو باندې زموږ یقین ستا لیکن پر خالق کې کائنات زموږ ورسته یقین نسته چې خالق کې کائنات موږ ته فرمایي وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها چې یک یو ذرو شی پر دې مخ د مځکې باندې نسته چې د هغه روزي ذمهواره د رب نه او دویم امام عاصم رحمت الله علیه و حضرت شقیق بلخی رحمت الله علیه ته وفرمایل چې الله پاک په یو آیات کې فرمایي انما المؤمنون اخوة دا مسلمانان په خپل اپس کې سره ورونه دي او ما پر دې آیات باندې غور وکړي چې ورور پر ورور باندې مهربان وي ورور پر ورور باندې مشفق کوي ورور و ورور ته خیر رسوي او الله پاک دا کلمه ګویه په خپل قرآن کې ورونه سره ګرځولي دي انما المؤمنون اخوة بېشکه دا مؤمن د مؤمن ورور دی نو امام عاصم فرمایي چې ما چې غور وکړي چې مؤمن زما ورور دی ولا دا ورور سره بدګماني عداوت دشمني دا د حسد په وجه سره راځي ما له خپل زړه څخه حسد وایستی د دنیا په هر کونج کې چې پر یو مسلمان باندې تکلیف وي دا تکلیف زه د خپل ځان تکلیف بولم د دنیا په هر کونه کې چې پر مسلمان باندې یو مشکل راشي مصیبت راشي تکلیف راشي زه دغه تکلیف دغه مشکل دغه مصیبت دا د ځان مصیبت بولم او د دنیا په هر کونج کې چې یو مسلمان ته راحت ورسیږي زه دا راحت دا د ځان راحت بولم چې زما دغه مسلمان ورور دا په راحت سره دی نن زموږ په معاشره کې دا سته نن خو مسلمان د مسلمان وینې تویوي نن مسلمان د مسلمان بې عزته کوي بې ابرو کوي نن د مسلمان دشمن دی او الله پاک فرمای انما المؤمنون اخوة مؤمن د مؤمن ورور دی او درم امام عاصم رحمت الله علیه وفرمایل چې ما حضرت له تا څخه درېمه دا خبره زده کړې ده په دنیا کې د هر چا یو دوست دی او له دې دوست سره محبت کوي ما چې غور او فکر وکړي چې دوست کم دوست ډېر مفید او پایدمن دی ما چې پر دنیا باندې غور وکړي د الله پاک تر اطاعت زیات وفادار دوست نسته ولی دا د زوی دوستی دا یو ورځ نه یو ورځ ختم کېدونکی ده د پلار دوستی یو ورځ نه یو ورځ ختم کېدونکی ده د عزیز او د قریب دوستی دا یو ورځ نه یو ورځ داسې راځي چې دا ختمیږي ما چې غور وکړي امام عاصم رحمت الله علیه فرمایي واحد دوستی د الله پاک د اطاعت ته چې دا په قبر کې هم له ما سره ملګری ده دا په حشر کې هم له ما سره ملګری ده دا پر پولیس صراط هم له ما سره ملګری ده نو ما د الله پاک اطاعت خپل دوست وګرځوي زما محبت د الله پاک له اطاعت سره